پدین سرما پتا پلکو کی نیولی. په همدې تړاو مراسمو کې د هلمند مرستیال والی الحاج مولوي محمد نبی حماس، د یادې مدرسې محتمم شیخ الحدیث الحاج محمد عیسی بریالی، مرکز کابل څخه د جهادي مدارسو او دارالایتامو ریاست استازي مولوي میر حبیب الله هاشمي، د هلمند امنیه قومندان الحاج ملا امین الله زبیر، د علماو شورا مرستیال شیخ مولوي محمد ګل محمدي، یو شمیر نظامی مسؤلینو، شیوخو، علما کرامو، فاضلانو او په زرګونو عامو وګړو ګډون درلود. د هلمند جهادي مدرسې محتمم شیخ الحدیث الحاج محمد عیسی بریالی د بخاری شریف د ختم ترڅنګ د امام بخاری رحمت الله علیه پر ژوند او د هغه څخه د رانقل شویو احادیثو په تړاو هر اړخیزې خبرې وکړې او زیاته کړه چې امام بخاری رحمت الله علیه په زرګونه احادیث راغونډ کړي او په بخاری شریف کتاب کې ځای پر ځای کړي دي. نوموړي زیاته کړه چې دا کتابونه زده کول یو لوی نعمت دی چې فاضلانو ته الله جل جلاله ورنصیب کړی دی، نو باید په ښه ډول لومړی عمل پرې وکړي او ورپسې په او بشپړ ډول تر نورو مسلمانانو پورې ورسوي. ګر سره حکمرانی د دې مخ د ځکه راغلی ده، هغه د علم په وجه آدم علیه السلام ته ورکول شوی ده. سیاست کې کار وکړه، په امر بالمعروف کې کار وکړه، په عالي تحصیلاتو کې کار وکړه، په معارف کې کار وکړه، که داسې و چې په قضا کې بلنه درکړله په قضا کې کار وکړه. د یادې مدرسې د احادیثو استاد شیخ مولوي عبدالرازق مدقق فاضلانو ته په خطاب کې وویل الله جل جلاله د خپل دین ساتلو وعده کړې ده چې د قیامت تر ورځې به دین ساتل کیږي، نو د ساتلو لپاره تاسو فاضلانو ته دا اعزاز درکړی او عالمان یې جوړ کړي یاست، نو تاسو لپاره پکار ده ترڅو د علم ساتلو ترڅنګ عمل په وکړي او خپل آخرت هم پرې سم او جوړ کړي. نو تاسو ته دغه چې دا دومره کوشش مو کړی دی او تر دغه وخت پورې او الله دغه سعادت درله درکوي، نو دا معلومه ده چې تاسو ته الله اراده د خیر درته کړې ده. نو چې الله اراده د خیر درته کړې ده، تاسو د الله ټولو اوامرو ته غاړه کښېږدئ او د الله ټولو اوامر ومنئ او د علماو او د استادانو د دیو سره تعلق وساتي د همیشه لپاره. د هلمند مرستیال والی مولوي محمد نبی حماس د فاضلانو کورنیو او خپلوانو ته د مبارکۍ ویلو ترڅنګ زیاته کړه چې اوسنی اسلامي نظام د الله جل جلاله له لوري راکړل شوی نعمت دی، ځکه د دې نظام پر اتک سره اسلامي شریعت حاکم او د غرب د فساد ریښې له هیواد څخه ووتلې او لسمو د سکون ساه واخیسته، نو موږ ته پکار ده چې د دې نظام تر شا ودرېږو، ملاتړ یې وکړو او په ارشاداتو یې بشپړه عمل وکړو. مسلمانانو الله پاک جل جلاله به بیا محاسبه را سره کوي چې دغسې یو شرعي امر چې د ټولو مسلمانانو علی الاتفاق امر وي او د هغې هر حکم په موږ باندې عملي کول واجب وي، د هغه په مقابل کې به خدای نخواسته بیا داسې غوغا راپورته کېږي، خو دا د هغه غربیانو پالیسۍ وي، دا هغه اعمالو چې هغوی د دیموکراسي دپاره په دې کې په زراو پانګونې کړې وي. الله پاک جل جلاله دې دغه افکار دغه نظریات نور له موږ واخلي. الله پاک جل جلاله دې موږ ته توفیق را نصیب کړي چې شرعي امر هر حکم ته متوجه شو. مسلمانانو د علمای کرامو او د عمراو مکلفیت ده چې هغوی به نن د دین د بقا دپاره د دین د احیا دپاره خدمت کوي. د علماو شورا مرستیال شیخ الحدیث مولوي محمد ګل محمدي وویل انسان الله جل جلاله دی دنیا ته خپل سر نه دی راستولی، بلکې د یو مقصد پوره کولو لپاره یې راستولی دی، ترڅو د الله جل جلاله له لوري د انبیاو په واسطه راستول سوی دین تر نورو انسانانو پورې ورسوي او خپل هم عمل پرې وکړي، ځکه دین نصیحت او د ژوند تیرولو تګلاره ده. دا کوم احسان چې الله پر موږ باندې کړی دی چې زموږ د دې 40 کاله د مسلمانانو چې ځوانان مو پکې سپین ږیري سوه، کوچنیان مو پکې ځوانان سوه، د دغه ارمان مو الله را پوره کوي. نن یې امیر را کوي، امیر معلم دی، امیر مو محدث دی، امیر مو مفسر دی. امید الله ته د زمانې په تقاضا باندې عادل دی، متقي دی، دیانتدار دی. نو څه به کوو؟ یوه خبره درته کوم، د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم موږ ته یوه توصیه کړې ده چې تاسې د عمراو حق ورکړئ، خپل حق د الله څه وغواړئ.
خبردار چې دغه مسلمانانو پر دا کوچنکې ټولۍ باندې پر دا کوچنکې ډلې باندې بد و طعن و تهمت درڅه ونویل شي. د جهادي مدارسو او د دارالتامو ریاست استازي مولوي میر حبیب الله هاشمي د امیر المؤمنین حفظه الله له لوري فاضلانو ته راستول سوی پیغام او 19 مادې سپارښتنې ولوستلې او د فاضلانو څخه یې غوښتنه وکړه چې په سپارښتنو یې عمل وکړي. دویم علم د دنیا د حصول ذریعه مه جوړوئ. دریم ټولو انسانانو ته په خپل علم سره نفع ورسوئ. علم باید داسې وي چې نور انسانان د هغه څخه نفع واخلي. هر عالم چې خپل کلي ته خپل کور ته ستنېږي د دې علم باید د ټولو لپاره داسې رڼا بله ډیوه سي چې ټول ترې استفاده وکړي. څلورم په علم سره دعوت الی الله وکړئ. همداراز په جلسه کې شیخانو او دینی علماو د قرآن کریم د حفظ، دینی او عصري تعلیم د ارزښت، اهمیت، ګټو او ثواب په تړاو خبرې وکړې او د یادې جلسې د فارغینو یې وغوښتل ترڅو خپل دغه زده کړې تر نورو خلکو پورې هم په ښه ډول ورسوي او د دین په رسولو کې خپل دینی فریضه ادا کړي.